कुसले गमा पेनिशमेंट तका मुये माझा खाने ना टुपिना तर वकड कोणा अगरे लाइव शेयर बोल टेप लाइव शेयर बोल टेप तू ले लाइव शेयर पे लाइव शेयर पे लाइव शेयर के मगरे लाइव शेयर बोल टेप खुरा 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 माफ ये ना के न माफ कवल न सा कुर्बान मसमा माफ कवल भी खिस्ता ना खुरा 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 कल उरा रु जुड़े आ के रु जुड़े आना तो माफ कावन चो उ जुड़े छ जुड़े बेद माफ कावन मा छ जुड़े खुरा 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 ملګری یو شباب په ایدو نشي چې یو شباب داسې ټوب کې وښاړي یو شباب نشي په ایدو نو وایست شکر نو مته هغه اشتباه نه گرفت په شو ها ملګر قربان زر میړای دغه خو ای بل سره میړای دغه خو په لوکوي در زو خو په لوکوي ملګری ټولې په لوکوي مدینه ته په لوکوي خورا اول پلیس د ډاک جون پیزونو خورا بیا د پنیشمنت تا کما اول د ډاک جون پیزونو خورا زرکا خورا خورا مرګ خورا خورا ولا چې ته ملګری لایو شر په ټیپ لایو شر دا یو ګیم نه وکړه اخیری ګیم دی اخیری لاس ګیم دی ملګری لایو شر خورا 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 زړه زړه خورا مولګه ته پوښتنه زړه زړه ای پیرای ته پینې سمنه ته چې ډار پیزونه جوم ده تاسو نه وی خورا کو ګنه ټنګ وای دا خو سړی ټوټه بیا میدان چې میدان د وښنه روزي وښنه چې خپل ته اخیری کې بیا دا نه مپ کومه تشناب تلاشته بزن بند یو بخوسی کن چی بول بول دریام نه سوال وقت لدم سی و چخلی کن زی تیری که بول بول شی پیاز اخرا پیاز پیاز اخرا چی پیاز خورا ما رو بول تیب که مرگر چلو تا یرگه پیزونو اخرا پیزونو اخرا اما پیه ببینش میدو بکا خورا زرکا زرکا خلو مینه دکا خلو خلو مینه دکا زر خلو مینه دکا خلو مینه دکا خلو خلو مینه دکا مالګری زربل ټیپ کټول ربل ټیپ کوي مالګری دا یو ګیم خونه وګټي لاس ګیم دی اونرا با اونرا اخري ګیم دی خورا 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 زر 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 خورا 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 محمد ګول مننه محمد ګول بچګه ډبل خوړی ډبل خوړی یو په سترانی کې هغه دغه پیر وایي دله مزاب ته ور ورسوي د سترانی و پیاز نه ده پیاز ده خورا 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 دبل تا په دبل کې ټول لرسي دبل کې ټول لرسي قربان مشه ما دبل کې ټول لرسي دبل کې ټول لرسي دبل کې ټول مالګری دبل دای دبل دای ابسولوټ سوید یار زوکه کا قربانا کا د شماس دینه جار شما خو ډوبل دا دل د چبول کا در سره وای قربانا کا شما رزوکه کا تو قربان دا بوله داسه خودی په مرچ ولای دا قربان شما وړی کې ورکا مرګری مرګری ډوبل کې ټول سره ډوبل کې ټول سره شوی ډوبل کې داسه شایبر وښړو چې دا استرالیا کې ولید بیا پر څټ نه شي د استرالیا کې چې ولې وی چې بیا پر څټ نه شي بیا زرا وخت او می خو خلاص کیو نه ته ختم نه بیا زوم خلاص شو نو چی وخرم جار مشما کو قربانا کا دشما وڑی کی ورکی دغه تیګه نه چنو سیاس د جار شما قربان د شما پر تیګه نه چنو سی قربانا کا دشما ملګری د سرالی کی چپسوډ دینارو نو والی یا ابراهیم شای یا ابراهیم ویلکم ملګری د سرالی کی چپسوډ دینارو والی ابراهیم ویلکم یا شا تشکر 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 هو هو یا زنده باشی سره از یک پنیشمنت دیگه خوب کنیم یارا میگم نه نه خبره ما بره بیا ما کا
ملګری چې د ناوې نه ګټي ډېر مساز شي بي دي دا یو ګیم باید می سو وګټي اخیری ګیم دی دوستو نه بایو پلیز دوستو نه بازی می نمیده سه نه بازی می نی آخرش است و در خواه اخته شد پیاز خود خداوند خانه تو را خراب کنه ملګری دا یو ګیم نه وګټه اخیری ګیم دا قربان مې شم ما ته خاص شي زما یو ته خاص شي ټول ته خاص شي ولا و ته تیږي قران خود دوی ته قرص نه بسی جیو خو دې دا یان دا ګیم وګټه تک می دوا تک ما یار رئیسه دو پنیشمنت به دمن کوی بس لیکو زله زله کو جیو سایه دې تک می خو ته خو ګیم وګټه کدا ګیم وګټه نه خو به سره ځان ساری نو تک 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 تنسا دوستان یو اخیریستا امی اخری است پای تو کار سر مرغری اخری سنایپ وکو اخری سنایپ وکو در وای نگاتی مرغری چلکوی مرغری در وای نگاتی اخری سنایپ وکو شبابون کنه چورا شبابون کنه وا ور سنایپ وکو یغه طرف ته میشه من خورا خال کرتن اوستی مرغری ور سنایپ وکو نه دنا ډیر شای د استرالی کدل ور پیره وای زاین ستر شه مرغری اخری سنایپ وکو سنایپ دنا وای نگاتی سنایپ تاسو وجوم غړم Ah. Вот ce je bun. Do punishment. Do punishment de rând o cuptă. Tigă. Eu piaz bucure. Au bă. Bă. Nasoar de re. Nu tot. Na na. Nasoar na nasoar. Kerem de dandan, kerem de dandan de strugul în diu ojix. A bol punishment. Na, când dă punishment am tot dat în diu. Mă نه اولای اول پیاز اول نسخ مرد مسخنده چی کنم من فارسی مازی کرده ای رئیسم دا چی دی مرگ و فیلی دا چی دی دا نه ای رسای کمایی دا شیر آورده در روش میزنه چی شا روبل چه روبل چه پرندی و برس دیگه کسی دا وقل چه گسر رو تا دی خدای قرار بی Nechin da server ma grup, mandare bucheap pentru. Mă mă crimi dar mi-a rafta barimat moi da și eu. Iar am n-am murit reis. Am de la simana na. Pius khurama. Pius khurama. Ah, nu asta pius khurama, ho? Pius khuram. Sei șa. Pius khuram. Ei. Pius khurama. Pius. Pius khurama. یه تو تو روبل تیپ نکه ولی که از راه دختر روبل تیپ کوی دلتایچ پرایز نمیز رو با دیگر روبل تیپ کوی پیاز خورم آ پیاده پیاز اونا موج ناس مونده گیست دوستا اونا موج ناس هست نگه من ناس ندارم دروغ میگو خنده نکنین با خدا اونا چرا بتو نسو سلام دوستان من سلام علیکم دبل څه کوې پیاز یو خوره دوهم پنیشمنت دا ده چې دنس به کوې ګړېږم په ما باندې دومره ډېر پیاز وخور دنس داسې عربي دنس پېوکم عربي سندره به کېدې دنس پورته کوې ما
ملګری لایل شیر بل ټیپ لایل شیر ما کا مردان خوري ما په دې مال دې پات ک زلمونه دا څه کوي ته نو ستې ولې یو ډبل کپ نو شې ترای ډبل کپ نو شې با پر شې یک پنیشمنت دیگه هم سر شما آمد بخیر ملګری عمر عمر تشکر لایف شیر لایف شیر چی را کنم خورده رئیس کلای رسی که خلقی بودنه باید ای بینیشه چی را کمی پاک داره دوست بینیشه مگری لایف شیر سنتیم لایف شیر دبال کنم سروری دبال که عمر بعد شیر کمک دارم مگری حکمتا ایم شیر که حکمتا بینیشه پاک داره ای رئیسا دیکھتا ہوں ڈانس ہو کا ریگ نہیں ماں ڈانس ہو کا دا ریگ نہیں ماں دن دانا اس طرح کے میں دس اس کی رئیسا دیکھتا ہوں بینیشا پاک دارا لائف شیر سن ٹیپ لائف شیر سن ٹیپ لائف شیر سن ٹیپ چیئے کہ دیتا سمجھ خناویر خیوں کنا کسان دیلے میں دس پریشمنٹا کڑا ہے دیم برانوی یو سندر کې راځي یو راځي سندر کې سندر ولګه وا سندر ولګه وا بابا مانی اته څه سندر ولګه ملګری روبل ټیپ ټول کوي روبل ټیپ کوي لایو شیر روبل ټیپ لایو شیر روبل ټیپ ټول لایو شیر روبل ټیپ دریم پنیشمنت هم خیر حاضر کړه دریم پنیشمنت هم ځان حاضر کړه دریم پنیشمنت اخیری پنیشمنت نه کوم اخیری پنیشمنت ان مې رئیس ابن نه راکم دایي پښتي احسان مانا ناظر اپنا پنشمنٹ خیا وہ دیکھ دا کٹ سے جاب پانی بن برایم ویلکم مانا نه بچا قربان مانا کا او سر کا پنیشمنٹ تو بڑو سندرال کا وا پنیشمنت پاتې ده دریم پنیشمنت دا ده هغه به ووایه په کوي مراسته څه وایي سرکونډي سرکونډي به ووایه